che si può fare classe che non è mille vigos no aspettare io scivolo ma dico sto su due ma ci team mal di tempo vi sembri bene sta parte sangra atleti da su da massa background su sumra fai sta mal di nada da ciao faccia che carne fa passare sarà atleti MBBS, MDBS, te pare că pasare să rătleși. Nu bank balance te zurăști, nu language te zurăști. Au na advance payment te zurăști, da sunt advance pe la cauru pe oarcă aveau admission nu și ducă te zurăși. Sirp pe dacă număr rai bitoa gai, pe de număr pătă să link tăr și haka link ce da su. Click în fai că mucămăr details de da har universitate pe pare că cam universitate că admission coi pe cam că mă coi. Au cam fake de da scholarship pe oarcă, da har și pe oarcă să information te-a să pătă că link mi devii. Sirf pata ke number mein shuru karta hai to link tar shipai ki full details di aage nata shuru is tarah hoge da aksar student aur master rabi tak gayi ya di ji power asra ki da sang country da di da khurak power asra da bazar nu power asra nu da khair main bishkek center de aao akha pun chakkar lagao khaista khaista jugun mata asra khayo mere master ji mohd hussein bashir shahab پوری د مثلا خلید اسپین یا د بل ملک پر مت خبر یا کوم وی ځان او که تاسو ته ما په ورلد کې آل اوور د ورلد کې ان مای اپینین کټون نه هیڅ کانتری شي د نو غدا ده هم پاکستان د خو د پولیټکس ته وځي پولیټیشن د وځي هغه ټول تباہ برباد ده نور د خایس په والا سره کته وګوري دلته سہولیات په والا سره وګوري نو ډیر زیاته هیڅ کانتری ده دا چې دا نو دا اوس پارلیمنت ایریا ده مکمل ګورنر ا د پاکستان کې ته د زګون تر ډارې مشه تل هم پکې ویډیو ویډیو او فرصا آزادې سره د مکمل دا ټول پارلیمنت ایریا دا ماته ستو ماشاءالله دومره پاکستانیان راغلي دي ام بي بي اس ام ډي بي ډي اس ته پاره زاسته ویل نه شم خو زموږ مېن مسر دا چې زموږ خلکو ته صحیح انفارمیشن نه ملوي په دې وجه باندې هغه لږ ګډوډ شي مطلب ګډوډ په دې باندې شي لکه فیک یونیورسټي انټرنیشنل بیل کې لږ کړي ګر کړي دا ټول چې دا پارلیمنت ایریا تصویر شي دا اوس چې دی زه چې اوس په کمځای کې ولاړ یم نو دا زه تاسو ته یم د پاکستان په مثال د هغه ځای دی لکه مکمل د سکیورټي آرمي تاسو لیدی شئ پولیس ور لیدی شئ او ښه پیغام پکې موږ ګرځو پاکستانیان انډین دا اوس دلته ناستې ده انډین ناستې هغه پاکستانیان دي دا پارلیمنت ایریا ده دلته ټول ګورنمنټ میټینګونه چې کېږي د لکه ایم این اے ایم پی اے شو دغه شو ټول ګورنمنټ سرکاري خلک چې دلته پاتې کېږي میټینګونه شو هغه هم دلته کېږي ټول سرکاري دلته بالکل امن دی د چا په چا کې کار نشتی او پر امن ملکونه دي دلته تاسو هم